الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، زم جميل احمد تاسو ګور ام پی نیوز. ام پی نیوز ګرانو کتونکو، موږ د یو پروګرام آغاز کړی دی چې د هغې مقصد صرف او صرف تاسو په مخونو خندا راویستل دي. ګرانو کتونکو، دا وخت موږ په ډیبو کې ولاړ یو او په بره باندې به زو د را روان خلکو کم خلکو سره چې میلاویږو د هغو نه مختلف سوالونه کوو او موږ له مختلف جوابونه راکوي. نو زموږ سره راځئ ګرانه. ستاسو نوم سره یو رقم؟ زما منهاج خان نوم دی، د سوات شریف والم. دا راته ووایه مشره چې هغه څه شی دی چې په پلک نه ماتېږي او په پلي ماتېږي؟ په پلک نه ماتېږي او په څه ماتېږي؟ ماتېږي. نو روژه ورته ووایه. نو روژه ډېره مهرباني. ماجر چې زمونږ سوال صحیح جواب راکړو. محمد حسین د اوډیګرام. د اوډیګرام. دا راته ووایه چې د دیوال نه شاته یو سړی ولاړ دی، د دیوال نشا ته یو سړی ولاړ دی، د هغه صرف لاسونه ښکاري. نو ته به څنګه پېژنې چې دا سړی دی که ښځه؟ نو د سړي لاسونه او د نارینه پېژندې کېږي. څنګه پېژنې؟ نو سړی او نارینه په لاس کې پرخي. سړی او نارینه په لاس کې پرخي. زمان امجد نوم دی، لنډاکی یم. دا راته ووایه چې هغه څه شی دی چې په پلک نه ماتېږي او په پلي ماتېږي؟ په څه شي ماتېږي؟ په پلک نه ماتېږي او په پلي ماتېږي. سوچ وته کومه که نه ورکې مې سوچ به وکړې بل چا نه په جمته پوسو که خیر خیر سوچ کم پلي د دیوال نه شاته یو سړی دی، د دیوال نه شاته یو سړی دی او لاسونه یې ښکاري. دا به ته څنګه پېژنې چې دا ښځه ده که سړی دی؟ نو د لاسو د دغه نه یې پته لګي، ښځې په لاسو ویښته نه او سړي په هغې باندې ښته. زموږ سره د خنداګانو په پروګرام کې دلته یو مشر ناست دی، د دنه به تپوس کوو. مشره، ستاسو نوم سره یو دکم؟ السلام علیکم، زما نوم نویس خان دی، خو مشر نه یم. خوله به دې کږه چې دا ورې د ستا همزول یم، ځان لږ غوندې کې مشر یم. دا خو د ټولو خلکو ته پته ده، زموږ همزول یې. کېدای شي کشر رانه یې. مشر، دا تاسو تعلیم څومره؟ ما هو ایم بی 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 پی کړی دی، میټرک بار بار پیل. دا راته ووایه چې لکه رزل سپیلنګ د قید اعظم را لازي، خو بیا پهې بل سړی زده کړي اوس انسان یم. د بل چا راته ووایه دی به سوچ به کیو اے اے آی ڈی ای اے زیڈ یو ګاډی دی، هغه په یو نیمه ګنټه کې بیا خور ته رسې او دا غاړی په نیمه 90 منټ کې راځي. دا ولي ګران کتونکو، زنګ سره د خنداګانو په پروګرام کې یو مشر ولاړ دی، دنه به تپوس کوو. مشر، ستاسو نوم سره کم؟ شفیع الله د جلاله. دا راته ووایه چې غوا غټی کمی؟ میخ غټی که نه؟ کنه غوا په خېټه کې یو نه ګوس راځي. نو میخ په شاټینګ کې به څومره بوس؟ شاټینګ کې بوس نه راځي او که نه؟ مشره، دا راته ووایه ستاسو نوم سره کم؟ بسم الله الرحمن الرحیم، زما نوم ثانی بچا دی، د لنډاکي سره زما تعلق دی. تو چې هر څه شی دی چې دی ستا او استعمال یې نور خلک؟ دی زما او استعمال یې د بل چا کوي، بل سوچي کوي. نو دا به څه شی کېدای شي؟ دی زما او استعمال یې یاره، دا به زما به خیال مازغی، زما به خیال خو مازغه زما دی، استعمال یې بل څوک کوي. مشر، دا راته ووایه ستاسو نوم سره یو دکم؟ ما سپته یو دی، لنډاکي سره مې تعلق. دا راته ووایه چې هغه څه شی چې په پلک نه ماتېږي او پلي باندې ماتېږي؟ په پلک نه ماتېږي او پلي ماتېږي. دا خو یاره نه راځي. دا سوچ به وکړې دا ګوټې؟ دا د روژې مازدیګر دی، مازغه ستړي دی. روژې مازدیګر دی، په پلک نه ماتېږي او په پلي ماتېږي. دا روژه ده. موږ نوم ناصر علي دی، یو د کوټې. راته ووایه چې هغه څه شی دی چې دی ستا او استعمال یې نور خلک؟ هغه ګاډی دی جی. څنګه؟ هغه دسې چې روپۍ پتا ورکړې، چاله چاجي ورکړې، بوی دي، نو بس هغه بیا هم تیز دی او استعمال کوي. مهرباني. زمونږ سره د خنداګانو په پروګرام کې دا وخت زمونږ ورور ولاړ دی، دنه تپوس کوو. دا راته ووایه چې ستاسو نوم څه دی؟ زما نوم ظاهر شاه دی او د کوټې کې دی. دا راته ووایه چې هغه څه شی دی چې دی ستا او استعمال یې نور خلک کوي؟ دی زما استعمال نو خلک. نوم؟ نوم ډېره پوس کوو. مشر، دا راته ووایه چې ستاسو نوم سره یو دکم؟ سر مې نوم دی، کوټې یم.
ها مشر دار ته وای چې هغه څه شر چې په پلک نه ماتي ګو په پلی ماتي دا هغه څه په نيسته څه څه وای تو چې تاسو نوم سره ده کوم زما خو دي سلمان نوم دی او دې کریم آباد کوټه یم ها دا ته وای چې هغه څه شی دی چې په پلک نه ماتېږي په پلی ماتې چې په پلک نه ماتېږي په سم پلی باندې ها هغه څه شی دی په پلک نه ماتېږي په پلی یاره دا خو راته دا روجه ښکاری نو روجه بالکل صحیح جواب دا ته وای چې تاسو نوم سره ده کوم مانو مرزید کوټه یم ها دا ته وای چې هغه څه شی دی چې دې ستاسو استعمال نه خلک کوي हाँ मेरा नाम वसीम खान है और पता मेरा यहीं पे ही है कराची। हाँ वसीम खान ये बताए वो कौन सा बादशाह है जो उसके पास ना पैसा है और ना बंगला बादशाह अल्लाह नहीं आप बताए ना सोचो बादशाह तो बस वही है उसके पास ना बंगला है ना कुछ उसके पास तो सब कुछ है उसके पास तो स्वर है कहीं ना आते तो फिर आप बताएं कौन सा वो शेर शेर लाइन अच्छा सही دراته وای تاسو نن سره ودکم زمانم بابر اقبال دی ابو یوسفون کې ها دراته وای چې هغه څه شی رچ په پلک نه ماتي ګو پلی ماتي په پلک نه ماتي ګو پلی ماتي کی سو وی مرو دی خو راته پته نشته څه چې پوګه کنه نه راځي راځي دی پته راته نشته چې هغه څه شی چې په پلک نه ماتېږي او په پلی ماتېږي دا څه ووایم یار دا څه شی چې په پلک نه ماتېږي په پلی ماتېږي سوچ پوه کړه یار یو لاس شی په پلک نه ماتېږي په پلی ماتېږي صحیح دی ګرانو کتونکو د خنداګانو پروګرام کې زنګ سره دا وخت یو مشر ولاړ دی دنه به تاسو کوو مشر درته وایي چې تاسو نن سره یو دکم زما نوم نصیب خان دی او زه د دې ابو یم ما مشر دا راته وای چې هغه څه شی چې په پلک نه ماتېږي په پلی ماتېږي په پلک نه ماتېږي او په څه ماتېږي پلی باندې پلی څه ته وای مم پلی هغه زړه دی زړه دی او ډېره مهرباني ما ماجی دا راته وای چې تاسو نوم سره ودکم زما نوم نصیب خان دی زه یم د اسپن ها دا راته وای چې هغه څه شی دی چې تاسو استعمال دا خو بس دا ډوډۍ دي جو په خو مزه او استعمال نو خلک کوي ډیره مېرا باندې ډیره مېرا باندې مشر دار ته وستا سنم سره دا کم دي دا دې ابو یو پد لس ستار نم نه دي ها مشر دار ته وای چې هغه څه شهر چې پلک نه ماتي ګو پلی ماتي پلک نه ماتي ګو په پلی ماتي څه کوي څه څه درته وای چې تاسو ونم سره ودا کوم مانم نثار دی يم دا ابو وي درته وای چې هغه څه شهر چې پرک نه ماتي ګو پلی ماتي په پرک نه ماتي ګو بدل ما یار دا خبره پته نه شي دا شي شهر دی سوچ مو کوي څه سوچ مو په پلک نه ماتي ګو په پلی ماتي ها او سې تو وایا ما له خدای نه راځي ضروره دا د روزا او روزا دا ها تاسو نوم سره ودا کوم زما نوم محمد رازق دی دی ابو یم جی دا راته وای چې هغه څه شی چې دې ستاسو استعمال نور خلک چې دې زما استعمال نور خلک او تر دې خو راځي په تنه نشته سوچ وکړئ سوچ په وکړه ما
دے زما استعمال نور خلق کی یار بالکل ذہن کی نہ رہی اے ڈیرا میرا بانی گران کتن کو خنداگان پروگرام کی زنگ سردا او بابا ناس تے دن تپوس کو بابا دا خندا بار کی دن تپوس کو دا تو اچ ساسو نوں سرے او دکم زدا بوئے ما نوں می زرداد دے دا خندا خبر و نہ کو کنو تپوسن دا سکے نو جواب بدل در کو دا چکم دے نو درے مے روزہ دا کنا روزے پاک لارا تسو اے روزے دیر خلی روزہ دا دیر خلی نہ سڑے نو گئی کی او نہ تگی کی دیر خلی روزہ دا او تلاوت قران پاک تلاوت کوئی تلاوت خود رد جزو پ یو بجا چربان پاسما ناول سلو رکات منز کما بیا قران مجید چکی نما نچ دما متے منز کی گنما ختم کڑے ہاں امام متے منز کی گنو دے بابا جی کم نے ختم کڑے اللہ دے ہر چار دا شانتی دا توفیق ور کی او نور تسو روزے بار روزے خودی رخلی روزے دا خو ما پکی دا خدای رحم دے دا سلورم روز دا ما پکی شپالس ختم وکړي شپالس ختم دی بابا کړی دی دا خو د خدای دغت نه او کرم دی دغه شان دی خو یو حفیظ هم نشي کولی نو دغه شان دی د خدای پاک هر چاله توفیق ورکړي درا تو اساس نن سره وکم ہم جے دا ابوے درا تو چے دے وال نشا تے سڑے ولاڑ لے کنا او صرف لاسن اس کرن تو بھی سنگے بجن جے دا سڑے دے کھا ہم دے بس اور پتہ والے اخوا تے جے سو دے دے ور تو دے نہ تے پتہ کڑے تے سڑے دے تے دا ڈیرے میں تو اساس نن سره وکم زمانو پو ڈاکٹر محمد سلام دے تے دی کیلو سیدن کے ما درا تو چے اغا سے شہرے چے پلک نہ ماتی گو پپلی بنی ماتی سامان نہیں ماتی پلک نہ ماتی گو پپلی ماتی پپلی ماتی گی آپ پل کے ماتی گی دہو سلس نہیں سب بھائی نے سوچو پپل کے نہ ماتی گی پپلی بانی ماتی گی دس شہر پپل نہ ماتی گی پپلی پلی سے تو پلی پپلی بانی ماتی گی ہاں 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 بھائی بس مشکل ہے میرا بانی نو میں سردا رہتا ہوں اچھا اگر سر شہر ہے پپل کے نہ ماتی گی پپلی بانی ماتی گی استعمال نور خلق دے زمون دے استعمال آو آو جلی گا سنگا نو بار دے مون پا مو زمون پا مال کی دے استعمال ہے پنجاب والے دی مطلب بار مکل بیجلی بار کئی آو بیل تو لا ریڈے رہے میرا بانی گران کتن کو زمون نے پروگرام خانداغا نی چتا سو کتو امید لے چتا سو خوخشے ہوئی او چتا سو خوخشے نو چتا سو دا کمنٹس نا بمون تا پتہ لگی تر رات نون کی پروگرام پوری پل قربا جمیل احمد نے اجازت ورکے تو اللہ پامان